سرنده د موسیقي او ثقافتي ورثه ده. سرنده د موسیقي په میدان کې او ځانګړی حیثیت لري. سرنده په اوسني وخت کې په کم حال کې ده؟ په دې اړه تفصیل ګور د صابر شاهوتی په دې رپورت کې. نایابه سرنده کما چې ټولو خلکو هیره کړې ده، هغه ایجاد سرحدي تر اوسه ژوندی ساتلې ده. او زما د والد صاحب نوم چې کوم دی منیر سرحدي، او د نیکه نوم چې کوم دی استاد پذیر خان. دی د خپل ملک دپاره ډیر جدوجهد او محنت کړو. زما والد صاحب ته پراډه پرفارمنس هم ملو شوی دی، او سدا پی ټی وی اوارډ هم ملو شوی ورته، او ګریجویټ اوارډ هم ملو شوی. زما نیکه ته چې کوم دی ګاندھی اوارډ هم ملو شوی دی. او موږ خپل ملک سره ډیره مینه ساتو. موږ چې کله بار لاړ شو او پر د سفیر په دغه باندې دو وساتت باندې دو، خو هغه سره دا غم دی چې د هغه نه پس به د دې د ژوندۍ ساتلو دپاره څوک هم نه وي. نو دا اوس ډېره لویه ذمواري چې دا زما په اوبو باندې ده، او دا لکه ما بوج نه ګڼم چې دا ما باندې بوج دی. دا د یو مینې محبت سره چې دغه قوم خدمت وکړم که نه، او د دې قوم ته زما د ملک نوم روشنی او زما د پاکستان نوم روشنی. اجاز سرحدي حکومتي ذمہ دارانو ته دا درخواست کړې دی چې د هغه د پاره دی یو ټریننګ اکیډمي کولو کړی شي، پس کې چې هغه نوې نسل ته د دې فن هنر خودلی شي. زه دا ویم چې مال یو اکیډمي جوړ کی که نه، چې زه خلکو ته دا قوم خیمه او نورو خلکو ته څنګه لکه رباب چې مخکې شوی دی چې دا سارندم مخکې شي. نو زما شوق دغه دی چې زما د والد صاحب هم نوم نورم روخانه شي، د نیکه هم روخانه شي چې دا د منیر سرحدي د کورنۍ شاګردان دي. نو دا زما لپاره بډېره د فخر خبره